लाख है वन से चलो छुपा मुतिया खेर दे मामी बड़ाड़ा चार करे माना खुद इसलिए दोस्तो संबंधी वेदु कांची बड़ाड़ा से शो कफा के का मत रूरे चिकला ना जे बड़ाड़ा लो कुएदन करे ना करना कसम पहुँचे मुंता वाखम ना चे न मामुतिया समा बड़ाड़ा ज़ुई दास न दे अब ये दागा ख्वाह खोर दमाग पला खोर दा वो यम तक हर से वेत रूरे उस जेने दा ख्वाह के ख्वाह नहीं वेले दा वो दे दर ता खैर पीखी ज़दर नला हाँ जिया साल पारे में कोरा नहीं चल पोख करे दे कुर्बान वेत रूरे कुर्बान है खोत रूरे माविल से कुर्बान दी खोदी ना दा करे तासे बस खुरे ही है वाह चल गटू بس تی اترول از بس لاشم بی بی ما می انتظارم کی کنه ایا خدا جیا دشکی کی متر کاری چوری دا چی زان سره بی یوسی کیران بچی اموری اغه تر کاری واخلا چی پټا دا زان سره یوسی بیر خدا موری منم دی اترول څنګه بی بی یا چکالیگی لوی سنداشوی خوبی بیدی دخولی نونه وطا اللہ احلی و نیشوی او کم مکلی دا مور دا خلق نیاریگی وی نا وی وی نا بارنان دا هیچ چانه نیاریگی پوشوی تو با تو نیاریگی و اللہ من خود تیاریگو ہے خزا زی چی تاسو کل درشم بیا با بورو اجازت تا اجازت تا برادا قربانا پا مور دا زمان سلام وایا دیر دیر بوات تا ورمو تو وقت آیا سمر ساده دی واوا سمر بیگم او دادی ده سر ارسو خب نیشتا دی ای جاوی دیا و درانجو کار یا تو خوال پا حبون و مره گی نکنه دالجی دی تا پوسو نکی ورزی باو کنه میده میده بدی کی زمالی ستا داغ کباب لار لاس ازاد او توره تیره زدم را دا وقتا نشم پازی ده زمان سو دا زما پلار تا کوبا ویلی ها؟ و ظالمی دا سی دیر وقت دا توری نوینی ساسی ما خدا خپل غندل او تنکی زوانی تا تلوگی لوگی که او اس پا بیگا سبا دی پوی نشو تنکی او غندل زوانی ما دا خوب بتا که نغندل کاری او نزوانی ای دا کوبا تکمار لوره ما پوری بخانده خواه زی چه پلار روانیم کنه نه ما پسی جنکی بلای و رانی بلای کی دیشی؟ اغی وی چه دیکنی ده ناشنا مخلوق را غلی ده راشی تماشه او کئی در تویم چپ ای جاوی دا کاکا زخویم نن بچوٹی او کما پا دیم لامی دیر درده وای خوده راستی خوده راستی ستام نکم دا چه در بکی زورسا گردی روالا اسی بچه ما ویل دکور سودا خو کمانه ده چرا وادو زا سره نه بابا کور کی سودا پرو ده سیده کنه بیر وقتی ولا بورو اگزم را والا کنه لیک بختا دخل تکر پیسا بے گسکے کاکا خدا تال دا ناپ نبا یو اینچ کم ناپنم دا گزده داخل می بیبی گل دا بیبی گل بخیر آگی خادش لوری سنگه سنگه لوری کم بیبی گل تو سنگه رازا کی نه رازا لوری اخور نسی شوا خور دا کور دا تو رازا کی نه کنه بایی داخل می خور رالا خور ستڑی مشی ستڑی مشی خوری خوشانا شی خوری سنگه خیم خوری ورش لوری ترو را دخستا مزدار چیه پخی که دیره رازا خوری کن رازا وای کنه خوری سنگه
در آبی خواکا. اگا بدرا خوری میسینگه دی. خدا خوری. کیران لونلو می دواده جوری را اولی دی. ما ولی چی دوام خوندی گندل لیوسو. لار بشو خوری لار بشو. سما پخیار چور دزی دواده ما دیره تادی دا. خوری دکور کارونو پوزی لارا استیم. ما ول کیران مخبلا خورزده. لگه دما باشم پی. انشالله انشالله. ولی نخوری. مامتیا. دیر روزو شو چې غاش نه دې ممکن نه دراغله سجنګ جګړه هم نه دا کړی کنه وا خوري هغه اوس په مونږ سکی توده توده الواده او د خواخه مشغوله ده مامتیا دا راته وایا چې دا کیرن د بډاډا خوخه وا او کنه د مور په خوخه وکا ته خو داسې ته پوسونه کې خیر خوده د مور خورځه کړی را او ته پی سکه اصلي مامتیا وعده کله ده هفته نیمه پکشتا زو ورځم چې په کلی کې وسره ویناګانې وکم اخو دومره شرمېږي په کلي کې چاته د خپل واده وینا هم نشي کولی وینا هم نشي کولی او که نه خو په لاره چې چا در ودرېږي وایي د بډاډا واده دی او راځی به ښه خورې زه درنه لاړم بډاډا له ځانه رسوم صحیح ده های بډاډا ټوکی والې ټوکی کاکا دا خو ما واورېده ده نو کورونو کې به یې زنانه څه واوري درته مې سم ووي چې د چرګانو سپیکر راله واله نو نیلي بس زما تاوان پس نه راخستې ده زه ورشه ته هغه کوڅې ده او زما هغه کوڅې ته لاړ شم هغه کوڅې ته خو ځي خو خیال کوه سپي دي د بیزو شک پې در باندې راغلی او لوړ به دې تېر ودرېږه ته ما ته د بیزو شک پې راغلی دا پسو دا استاد سره خو نرخ نشم کولای کنه ولی په ما کیسه چل دی ها اے ای جوړه والا زاس را کی دا خو لک د موبایل نمبر دی راکا نمبر به درکم خو نن نه بیا چرتا دې را کړه ټیک دی دا مو دی کنه خو قربان ګوبا دو سنزور دښتا د خزینې د پېمان چې زړه یې وړو ای زړګیا دا ته چرته تلې وی او دا ته زمانه شرمېږي ولی ولی و نه واده مې نه دی سر اے ما ته بي بي ویل چې شرمې گاوا ولې چې دا واده زلمه دا سه شرمې وی کنه نو یو خپل اخکار یو خو خدای خبر چې تاسو څنګه اخکار و زمانہ دان ملنګا ته سې جنې خونه چې شرمېږي دا واده خو زمام دی په کار دې چې زو شرمېږم دلته خو مې دا بي بي خبره رښتیا شو کنه کومه خبره بي بي مې وای کنه چې ساجي په زمانہ رااله اول به خزه شرمې دی اوسې مړونه ته پرې دا خبرې دا راته وایا چې ته چرته تلې وي نړې چرته تلې وم بل د خپل واده ساتونه مې کول کنه اوې په ایمان دې ستړی شوم ډېر زیات ای چې چاته به ست کو نسبه دی ورتا دا مو سره نه پوره ته پوسونه کوي تا ته ویم کنه سزا سر ګوريږي نه بس چې ما وینا غانه د واده کولې کنه نو خلکو ته ویل وای د جوبې په ورځ به د مو د پس راځي د وډاډا خان واده دی مات زار کی نس پساد اوڑی دلیم
مینه اور دی وب مشا د نظر دی کم و مونباته د نظر نه پد خو دا ا د کوبا ټوک مار لوره د نمره ته سماله اوه جاویدا تو خو دوم نظر خپشوی اخر د تر زویمی دومره خو می در باندې شتا کنه یالا خیر ابيخي دا خو بی د غرض چا سره خبرې منه کوي چی پیره تس خرگوٹ شوی دی اوہو تزان ساس گونے گی مارا زا مالک پسر در دے ماوی چی ماسرہ لگے سریو کی مڑی دے تا چی کما پا مینا باندے ما تا اوی کنا نو استری ستا وی دے غرون بمدل پا بلا وارو ما را زرا پسی خطا دا سیو کا تا دن نے سریو کا زبا دا سی جارو کم ٹک شکا زا سیگا کوبا موه کنا سم دم نوم می ده او دا خره کرا ته وای کوبا کوبا نو خپل نوم دې سده ما ته وای کنا زما نوم لونګین ده مور دې د نوم نظر شه تا کی ده لونګین سې سی ها نوم در باندې شرمولې دا څه ځان سره پټ پټ خبرې کې ستا نام می یادولا مل چرته هیر رانه شي دا را ته وای خپل خپل کټ پیسې نظر سره شته او شته خو تا خو ما ته د موبایل نمبر هم رانه کو کنا مال کله کله خوب په خبرې کو کنه لیک صبر وکړه د لور می وعده دی چوز غار شب می بیا بل نمبر در کوم خاله ونګی نه ټیک ته جی ټیک ته راځه دې کې خوښ ته تا دو ټوکی می ډیر خوښ شو دا دوا واخلم خلاص می ډیر تنګ دی پیسی را سر نشتا تانا پیسی چا اوختی دی گل پانے وی اللہ تا سم رکھے لو انگی نا جازی خکاری کوبا کار دی سمیں خوری تا چو زانتا پا خپلے کوبا وی نو بل جانا بس گیلے کے زکانا ٹوکی والای ٹوکی بیبی قسم دے زما بیبی تم را سخت تا کن وے چه گورا سم با دی کی سم آو زم پوے گا زیسا مالا سا ستا ملا سزا تو ستا دا غی بیبی بدورا تیلا ما تا می مول پال پریس خودا لی دی زکا خیر لی دیو دے بیبی خوب رے ہوتا سم خلق وی پلی را دن نکا چی دمشی پلی خو اور دے اور اب تے دوا دو شولا او آرام شا کٹک سال لگو تمڑی بیبی ماری لو گیم چھتا دا ڈوڑے درک لکھ لو کنا او گیم درانے خزب نے سکے دغشن بڑا تھا کٹ کی ناسے سرخی پاؤڈر بکیا ول دا من دغٹ لا لو دسو اے اے کھلو می تے بیا سمار پلا را ماخلا او دستا سے نوکر نے ند دا بند ڈالر شمار لی دی ترو سے دا کور کارو کور کرا نو سیم کما س کمی کی پینا اخ اے ولے دی بی نا وچ سارا شوانو کا گشوا پنا غری کی درپ ٹکی گی او یو اسلمے دا خان کرے کی دا वाह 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 वाह
نو دا تاسو کوم د اوتی نوابان یې تاسو کوم کوم داس د روپو بارانونو دي نسمنو وای وای نو ویم پلار د کرس په کپن کې خاخته دا غتا پوسو کا زما د نسمنۍ په غور پیدا غس جبی اے بڑاګیا دښته ما دا مور باندې پوي کی چې مړی د قبرونو نه راوباسي ګیندا خلو په دله ما ته کم وای مور ته خو غلی شه ایم اے تو په ما باندې سخله ما ته کی کی مون درکی را مې دان شه او دې سره ما ته روان کنه سوز دیا چه مور می نیانی خزی را تو پسر اخوی جوری توکی والای توکی توکی والای تنسی جلو شو تیو نسل دری کسان او دری وانا یو زیرا پری وطن خودیم غر کار سمرانا روکو اگا موبیر می فکو یا لیکا مامو کیا تم سمنا مرگ مچی ار زیکی موجودی یا چاوی دیا سہی نام رے پیخی دا بچو داتا سودا سی محمود آیا جی زن تم کتلی بھی یا لکا ماموتیا پری دا دا خبر یار آگا بڑا دا یار دی سنگا دی تا پوس پہ نکے دا زڑا سارا تنور ور کر خط ہوت دے اگر کرا تنور کم دے تنور تا پارا خود اگر مور گوانڈیانو کر زی آگا تنور در تنے آدھائی گو گوشتو دا بڑا دا خزا یادائی راتلو سره جنگ شروع کړي دي زچ زوتر فاسیګ دا زچ زو بچي دي زمرا مله اي مېره خان نه ستا خزه وې لور ته به اکل خو ته لې وې هغه زما انګور نو مور دا مور هاي هاي دا خو دې ته پستر کو باندې لاندا کما چرته تاسو خوشک ماز او چرته زما د ګل غونتی لور ما د خپل لاس خوري ریکا یاسمینه ما ته معلومه سم بلا ای بلا اے دا خو شکر وباس نسمنه چې عزت می دل را وستو ګین استاد غزه بلور مخ څوک انزم قبول نه کی از بخ په خپل بس سپیټل لیو غفا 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 امر خو من تخو کی ناسری ته لی ما دین الله کولل ارا ته بدی چې خانه می ساده لور می په بل جان شي پیرزو او سچ غفا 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 ما ته څه پتا وا چې ستالور درنګ خيستا او د خوينه بدرنګ ده دا سه خزه خو زپه دي خپل چې تر پسې نه راکاګم جر چی ترا تا د خپل غلط کی دا ما په لور نه لاس چې تکا ته بیا خپل ته ماشا کوا چې تا باندې نه سي غرا ماتو څه څه ته په ما باندې سري ویني را روان کی هاو بیا م زه ګوره مې ته په ما باندې سګو ویني را روان یو دا ما پیژنه نه خدایا بس کای کنا بس کای کنا اے بڑاڈا تو پاپتا کی بنال دم نہ دم نہ سڈول رانو رکھ نا نو زبان نو میں یاسمین نہیں یاسمین ز گورم چہ زما پلو نہ بنت سنگ را والی یا بسر سٹائی او یا بسر زمائی اے خانہ میں ایم کلور میں تا پکور زڑا نہ کنا نو زب خزا نہیں خزا ہر دے اترورے گورا دے جنگ جگڑو نہ سجوڑی گی تا انداز ہر چم زب بیا کور تا درشم پچار کا حوال تا خبر او خو خلی نہ کلی سجی نو ڈالیا سوچ چې دا کپړو په دې کاروبار کې خلکو هجونه وکا او مونږ پکې ایس جوړا نه کا چې دا وجه صدا جاوید خان بچا دا خو کاروبار دی کله ګټه او کله تاوان ستاسو شکته سر اول می شکو اوس می پورا یقین دی چې جسا ما څه کړی دی دا غل په ګیره کې خو خاص تا کنه زما ګیره نشه نو خاص به کې کیمرا غو و درشتیاو نمون کرا اوس خو گیره پریدا کنا نه مخ نه دی سوان کړه لور جوړ کړه دی د مخ په ولو کې دی وبودریږي او اوس ما جامت کې گیره پریګره چې گیره پریګره نو ما ته بیا سګلو راکې
بابا تا تسوي لك تمبل وادو سمبل تا تما ویلیو کنا چی دا پلار دی نکلاریگی دا وادو با کئی اوس خود یقین راغو کنا بابا زما دا تانا دا امید نو ما خوی چی تا با دا خپل زوانی زما دا مور با پت کی زڑکی او تو اوسو نا سمبل بچه ستا موسا خود زما لو میره جو زپا بل وادو سکوم دروغ وای چی یقین پی اونکی طول حرکتونه مشکوکتی خواه اوز پویشم دا طول شیطانست داره اوز پا خوند پویشم ایراب بندی وان روری تا خوز پرویم تیغان تو آجونه خوخیر زور زم چی دا خورنه می تا پوسکم چی آغسه وی د امتحان نه مې ریګوي ما سه امتحان پاس کړی دی سر دا وګوره امتحان مې نه دی پاس کړی شکر دی دی بیا را باندې د ودونو باران جوړ کړی دی که څنګه بی بی چپکا هم درته چې ما سره مزه نو څه کوې صاحب لا ته به پرې دی چې مزه نه وکړي او بیا را پسې کلی په کلی ګرځي ها چې ما تروري خور میز استاد ویلا در کوم کوسی نشی روزانه سر ماتی او بیا ز مات سر نشم گټل او ز بولې لمټ والے بوغي چې یو زره غمونه کې بچې دته په خبرو پسې مزه دا ډیر ساده ده زبستا خور لکه د خوګوتی ساتم او بیا چې دا غي په شا ولاړم نو غم نه څه خبرې ده چې دا خبره ده ترورې نو بیا ماته دارشته منظور ده او چې کلم خوخی راشي خپل امانت پس رډولې لونګینا تا زما غکار وکړو کوم چې تا زما په ټلیفون باندې ویلو وای ګل پاڼې ته برابر د کار نه وي او کوبا به پورا کینا تا کله کې دی شي زړګیا ته څومره ښه زما تا ته ستا ټول قرض واپس کړم چه ته هیز غمونه که خواه؟ پا تو پیولا پا دوینه که صبح دا خبری نکی که خانمه داره توی چه زمان استا خواه دا بیزوگان و مشره نو تا دالانجی شروع کردی زکا خو زبیم چه زمون پا دی کار که بر برکت نیشتا تا سپا کواس که ته شرمیږی نه چې مشر ته بیزو وې دا خبرې به کور کوو او د یو یو روپۍ حساب به در سره کومه او سنبل به م در باندې خبروم چې راشه د پلار اصلي شکل دې وګوره خو رښتیا ستا اصلي شکل کوم دی مړه د سر نه واله تر خپو پورې ټول بدګوڼی ای مړه ته خو د ایانه خبره وستا ودرېږه چې لوگینا بلدا اوز دا خدای خیر پیخ کا خیر گولی نشتا ماویل پل دی بخت ورش جینا او بخیر آگوه خدای دو بخا خدای خو بمیو بخیوه خو سید کنا خو گورا یو خبر پا کلو خو گونو وارا وی چه گورا دا بی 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 مدیر زد که گینینو نو سب آگی هم دا خزی خطول دا یو مولانی وی او نش پیرا خوند رو بوا چولو درس در سر گورا گورا که مرا واسه استر که مرا واسه واره قسم پا خوده کدا سستر که رو باسه کنم بی بی تا بدی پا گوتا کم زما بی بی سر گردار کسم مرز لاشتا دیا خطی تا زمستان خیال ساتم او استاد بی بیم خو واو را ای که غبل دیدی کور تر آوستا نو بیا بسر ستای او سر زما زده خیر د باران نه پټېدم د ناوې لاندې مشپشه دا خو د کلن او د ګوتې سیوا ده زه به ډاډه بچیا جوړ به دې ورځې دې را روانې دي واوره په دې کور کې به د بنې خبرې بیخي نه کوې او نه به هغه دې کور ته راولې زما بن بیخي نه یې خوښه دلته خو ښویې دی که نه وای بن خو ډېره ښیي بېدوۍ باندې د مزغو علاج کوي هغه هم بغیر د فیسه چپ
بل که د شاته سیلاب هم شي که نه خو نه مې د خوښه بل خدای نه یو ځل یې کور ته راولي په خپله به دې خوښه شي څه دې وې نه مورې نه زه بله ژوندی یم او زما ترور به په ما بل راولي چې د کور نه مې ولې جهنم جوړ نه کړو مې ستا لور به نه یم یاسمینې خپل عزت وپاللو او اوس اوس به مونږ خپل عزت سرته رسو لورې ته به ځې هغه کور ته که د یاسمینې په سترګو کې مې اوښکې اچولې دي نو ما نه یې بخلې خو مورې زما خپل خاوند ګل ببو ده د مور د خولې نه نه مرد نه ژوندی اول به هغه له دا سر دو ځای کوم هله به مې دا ټټر یخېږي نو بیا لاړه شه لورې او خاوند یې په لاس کې واخله ړومبې حق مې ستا جوړېږي او که بنډې څه اخوا دې خوا کوي نو د کمسۍ نه ونیسه او د ځمکې لی ولروله د دې روبي خو به زه خوښه شم مورې بورکه راواخله او سیده کور ته لاړه شه چې هېڅ خاطر ونه کړي او که اخوا دې خوی کړل نو ما ته سوال جواب کوه ډېره ښه ده مورې تاسو کې نیکبختي لا خود دا وعده افتم نه شو او جارو دو بیا لاس کې نیولې دا زه جاری کړ دا ولې په کار باندې خخ کاری زما دا غيو ارمانو ستاخ په لول نور می هر سخت قبول نه بیا برو بي تانه قربان تانه لوګیا مم دا کړه نه خو ستاسو سورې مخده حقيقه هر وخت اندې اتلونی ولې اها ها ها لکه چې اسپیراغه نو دا ګړو زیر شو ها زړګیا واده په خیر خیره ته شو زمړې خشوه کنه چې لور دې پایا کې واده شو ما او تا ته بارو خو مخه وزګار شو کنه اے جاوید دا له چا د وخسار نه کی ها د تری دوری دا هو ګر دی پکا چې دا پلار کانی دی وګوري په دې عمرې ځان شرمولې دی دا ته سمې میرات مړیا چې یقین دی ناراضي راځه چې په خپلې واوري چې یقین دی وشي راځه نو کله به د زړه سره چې زه ستا د مخ نه بنار سه درې کم او تر اته ګوري او ته به وشه چې او کنه کاکا ستا په لیدو خو به مې نوې چاچی خامخا بې وشه کېږي دا ته څه کې بابا په دې تېر عمر باندې تا څه کانې راغشتې دي د دې خانمې خو به زه خوښه شم د مینې دشمنه خپل حرکات څه وکړو کنه زما جاره یې جوړېدو نه مخکې قرانه کا او نو دا چې تی به څه جالی معمولي هوا سره ورانه شي چپ شه رټې ګونګټه اوس به یې خوښ شمه لا يا تريوا اللي يا ليم
منزل گلو نشندو ولی یالا کبا ڈاڈا دازم کبا دی سنا کیری راکا جی خیر خودی کنا زان از مری کسڑیا خیر وے ماموتیا خیر اخوے از مری اس راندگی دڑ جوڑ دے وے کور میں نہ دے سم تنور دے بلی لمبی تی خیجی ماموتیا لمبی او دار سرا سرا بی بی کڑی دا بی بی دا لاسا او تو از مرشا یارا خو جانتین کا مرا جوانان خود دری دری او سلور سلور ودو نکی وی ماموتیا بچیا وادو نکوی وادا یو مو نکوی یو وی ولی چی دا وادا کڑی سڑی جوان گورا دیر تباو بربادی غر کیوئے غر کاو وای وای مے بے وای مڑا دا سکھ لڑی وڑی وکے چی سڑی خکولی بھی ہو جاری بیا میو خبرہ او تا چی جاری سوک در لو نیری گی اے ماموتیا زخو تا جارم بچیا خو کپا تارا لکن وی دا پشکالی گیدر پشان بکو کیوئے وی روپے وال بال پی نا وی گیدر بیا بدن بالکل گڑ گڑ جوڑیا و پرید سڑیا دا خبرے راضی چی مون کر لڑ جو خط رکھے چے در باندوس کم تاسو کر اخلاصیم کرفی لگے دلیا پاسا کرفیو سے کچا قیامت تے وے کچا قیامت ادا اللہ بخیر کرا اس را کوے بسم اللہ راستا سو خدا یاد لا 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 اللہ بخیر دیر وار خطا کڑے مو ہے ہم تو جوان جن میں سڑے سڑیا سی دیڑو بے دلے دے نا تے چ پلاسو نو باہ نہ کرجی پوری کی او ستر کی توری نو چنگر کیشتا کنا تالا شرم نہ دردی چ پدی عمر کیش کرے کی ای جی ام دی خلیل دے برغونه جوړ کا ایل پخپل کور کے برسر آغا ملکم چ چادر سر کڑی نی ستا پلار د سد سحر گلاب دی چ د مور سر عشق نہ کوم کہ زما پلار د سحر گلاب نہ دی مت دا سی کما شہزاد کے چ بندرا تو خاص تن شکتی گور جی نے سنبل بچے گورا کنا بچے ددی غریب رس غواڑے ولے میں پدی عمر شرمے تا تو جاوے شیطان تو کو او تا پی کیلو کو تا کلے شبابا ددی خلص تل کی کاستر دی او دا بدرنگ با زما دا مور دی نسی اسی نے دیر خبر دے تو کو نو خلو تو صبر نہ کو یا اللہ پما باندے فضل کے پروردگارا آمین بڑاڑا یو ہے والے پیو کا بڑاڑا لے کدا پئی واخلا دا شملی اس کا خبردار پر واپس واپس کا والے ہاں اول کی دا پیس کی والے بند رکشا تو نظر گرے گوجلی صفا کولی تو بس یو ستا پئی بس ہی والے شملی اس کا والے گلا خبردار بے مول پی اس کا اول پہ شملی اس کی اول پہ پیس کی اول پہ شملی اس کی اول پہ پیس کی کی نہ پکلا رہا شملی اس کی اول پہ پیس کی پئی نہ اس کی اوئے سب شي کنه د خدای په قهر واوړی د خدای په عزا واوړی د دې تسبونم تاسو په حیا نه د وی اوه نو مور دا کوم دښمنی در اثر کوي تبا پټاډا بچي چې خزر ته دونه په مینا وای نو اس کا کنه اوه مور دا شملو د په سر خپل کې نه لګي ما په دواړو ولی خراب وای بچي خیر نه غاڼه یو شی دی زه جن کو زه خپل خپل کوټو ته زه زه سو یو ما مړې هون نه داتي سر زه یو مال خدا صبر راکو بھی ولی مور خیا خدا ولی بچے بس چل بکنا سیدھا یو گلاس مال رکھا یو تو اس کا یو بزو اس کا ما مور نن خدا تے بچ کم تو سبا ہو گیا سو کم کر دی لگا گورا بچے سبا سر و سبا گورو رکھا یو گلاس دا شملا تو ور او دا پے بزو اس کا مور اس کا اس کا اے ترا مر تو کل پ خدا دے گورو یو بزو
خیری ننه تا تا ده درده لگیر کو ننه پیده زده بڑا سباسم نو انا پیده وای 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 تا سکه خانه میتروری تا خو شکر ده چه زماغ پیوی او کسر دلاله والیوی تا خو زمو جنه و کسمت ده خو چه اولتا پروتوی گیلی دستر میدار دو توتی کولو اخیر زماغ کسور سو د چنگیز خان واسی نه تا ما ده دو آیا چې ستا خور ته بل د مېړه نه میلاوې دو چې زما د لور کور روان کړو ویمې په ما سترګې مه راوباسه که ستا لور کور پولې که نه نو خپل کور به پرې نه ورکېدو د کارغه د جال نه غورځېدلې بچیه دا مه وایه چې ستا خور به ما دلته په ارام ژوند تېر کړي وای ما ماشوم نه څه غواړې چې دومره تکړه یې که نه د یاسمینې ترور نه ورځې چې پته دې ولګي وای د دې نه به نو څه خلاصې کنه رازا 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 دا مجنون تر دا بدری جمال او دا سیف الملوک قدمونه دا باختا ورشا وایا کنا دا عشق تبا دا سنگا دا سترگی دا دوم رات مخواگوا اسی دا جوڑا سخبر نشی او دی کتا پلار دا پاوکام شک دی پتی تاملا دا او خان اغلا کل دا عمر اوز دا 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 دی دی دا جی دا زساورم دا جاوی سوی سنبلا سسبلا واوری دا مور بدل یورز را ولی وورا او منه ما الیکا در تبیم گوری سمشا او بدر از سر نرولی دی زمالا تا دا پارا خو یو بالتی و بم دیری دی دا بوساریم بگی تا دا سینه پویگی او ریچه پرا برده کما یا خدایا پور نده سم جنجال خانه دا یا واس کتیا جو دین چرا بابا دادا یہ کاٹ ما تے بابا دادا رات کو قربان دبا نن خدے دا سی چال کم خخ کاریو اس سن میں خون دے سن میں خون ما وے اس اپنے اروڑا کنا پالش سیو کنا وے بڈاڈا واخ نہ سپلے میں تے پالش کی وہ یو زار مخ پر کہ کاری ہے وے مچو واز وانا او تے بڈاڈا دا واخ نہ بودان واچو زما تاس بودان پوسی لرا خدا دا بس تا خو ہے تے تے جے میں بودان واخ تے سپلے واچو تے تے ویم بودان واچو تے تے سپلے واچو بودان واچو تے نہ پکڑا رہا تے نہ پکڑا نو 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 بس ما فیصل ہو کو فیصل نیم پن ما بس تو دا بھی ستا سپلے او دا ستا بودان بس بس خو خوشاله ای زای بڑا دا من نیم پن ما یارترا زخوی من جندی کمزوری ری چرتا بورو کا دی عشق خسمڑی رالا خراب تو راب کی و دا خودی نیک بختا ستا دا وجی رمی دا زرد دنیا اورانا شوا و دار دا رشتی رشتی وی سنگ چاچی می دارا پدراکی کڑی وی چاچی ترا رون تا خو هر سس رس رخ کاری اخو چاچی کما او بنگلی والا زیاد اخ کاری ترا عشق او محبت پریده کاروبار خراب دی شخویم چه غزور کاروبار با بیا شروع کو
جیبونه وهل یاده نه نه هغې کې د ملګری نه یم ډېر بېزته شوی یم ستا د لاسه جرلنډو جیبونه وهل نه یادومه هغه سختونه تاویزونه یادومه وای مان چې غټې مزې دي پکې او که نه ډېر د فیدې کاروبار دی جیبونه به دي تا روغتې د پیسو نشلېږي نو بیا ټیک ده ته مې مورید او زه دې پیر څه نه رښتیا ته مې پیر او زه دې ورکوټې مورید نو بیا لاړ شه هغه زوړ منجه ور سره نن خبره وکړه بل ټیک شوه زما تیرې نام پیره تا دې ورځم ای خانم ای ما پسې کور ته خو ولا مرازه یعنې پر وخت خو برن واپس لاړه نشي او که دا لور دې ډېرې یادې که نه نو ځان سره یې بوځه ای اسمینې دا خاطر دې جمع کړه دا ارمان مې درنه پوره نه کړو ته خو غواړې چې دا لور راته په کور کښېني خو دا به همدلته وي ښځه خو دې شي خو زما زوی به ورته ښځه ونه وایي ویم ګرځې لکه د وینځې ای بوډۍ دا به ستا د دې زوی خوښوي ما سې په ترخ کښې پنډوکې نه دي روړې په سره ډولۍ کښې راغلې په سره ډولۍ کښې ای په ډولۍ کښې راتلل اسان دي خو ښځه توب ګران دی او نه هغه په تا کښې شته او نه دې په دې مور کښې ستا زوی داسې په ګوته کښې غمې دي شکر وباسه چې ما درنه د ګل غوندې لور درکړه یعنې دې مرونه باندې خو څوک خرم وبوله نه بوځي نه تولل ور نه ماسته بس که که نه بس که که نه د خدای په قهر وړي زه خو م پوځې را راوسم بس زه ځم د شیر کاکا باغ ته ځم اول د چاکه به رټ دی که نه هغه کوي ته وردانګم بس ای کوم وخت چې دې را باندې دا نابیاته بن راوسته هغه وخت یې نه دانګل اوس دانګې ه ای زما نوم سه مخ لګېم دا خوله به دلته سرو وینه ډکه کړم څه څه ما د مخلو د وینو ډکه کړي ولې دا ځلې ته مړه ښکارم څو خوشحالېږه کور دې ناځوان کو خور راغي وای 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 مړوای وای زه خو م په قذب مړولی یم د خدای په قذب وړی بس کوي که نه بس مورې دا دو ودونه راړم تا په خپله خوښه کړې دي ټیک ده که نه دا یو وده به زه په خپله خوښه باندې کوم بس اوس به م خوښ شم او لاړم دنه مورې شاباش بچې نن راته خپل زوی ښکاره شوې وایي کله چې د سلو نه واوړي نو بیا پکې خوره غوند شکرې پالکیه چې پیر صاحب نن خو ډېره سپېره ورځ وه څوک رایې نغل او که نه روګاک نشته دی شاګرده ځان په جمال کښې راوله د اوښ سپګي جمال نه جلال داسې وایه که نه چې پیر صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام کښېنه بیبي کښېنه پیر صاحب زما کور وران شوی دی په خدای به شي او په تاسو به شي زما کور جوړ کړئ بالکیه د دې جینۍ نه تپوس وکړه چې د دې کور د اتم اکتوبر په زلزله کښې وران شوی و او که په سیلابونو کښې د بوسوسخیه د کور مسلې ده په خبره سوچ کوه نو بیا کوه ما ته پته ده بیبي چې په دې کور کښې په تا څنګه څنګه ظلمونه کېږي او زه دې سخر ته حیران یم چې هر څه په دې سترګو وینې او بیا هم خاموش دی سخر زما سخر خو پخوا مړ شوی دی خدای دې د سیکل د چین په شان دا سر تباه کړه ولې م غر کې زه د خاوند د لاسه په سور اور کښې ولاړ یم پیر صاحب څه داسې تعویز وکړه چې خاوند ته مې دا ښځه به وبلا شي او د کوره وباسي یا وله طلاق ورکړي هو بیبي ستا کیس ډېر ګران دی خرچه به پې لږه ډېره راځي هو پیر صاحب پیسې چې دې څومره په کار یې واخله خو چې زما دا کار وشي بیبي چې اس غمونه کې زما پیر منګری مار دی د ده خوړلې اوبه م نه غواړي جی پیر صاحب وایه بیبي کله چې شپه په پخېدو شي او سپوږمۍ رڼا شروع کړي نو د شپې یوه بجه به دا تعویز والي او یو زړې مقبرې ته به لاړه شي او په یو زوړ قبر کښې به دا تعویز کېدی پیر صاحب د شپې په مقبره کښې او هغه هم په زوړ قبر کښې خو پیر صاحب بچوړې ته جوړې خپل کور بچکول نه غواړې غواړم پیر صاحب غواړم دا تعویز واله بچی او زه په شامه ګوره پیر صاحب شکرانې څومره شوه څه دی چې خوښوي بچی نادیه زونه کې
زازا الله دې مل شه بس تنن روزي خرچاو شو زچ خپې و باسو گزاره کوا کله کاری کله نه شه بابا شه چک وکړ وای ته خو مانم زه درو را پشاشا کوله کوله بس پناہ مطلب دار دنیا دا دے مطلب دا خو نشو چار سڑے دے کبالی جی زنانا کدا تاویز عمل او خیا کور بے بڑاڑا دے دے غر کا مونگ دیم پگاڑو وڑو سر کو گور بی بی کلچ پیر سیب تاویز در کی او سپو مئی رنا شروع کی او شپد جمیوی نو دا تاویز بدش پی و بجوالی پیو زور کبرستان کی پیو زور کبر کی بے کی دی نو تبیا گورا چستا خاون خزل طلاق سنگ نہ ورکئی دشپی یو بجا زور قبرستان او پزور قبر کی بچے تے جوڑ کو ربا دول نہ غواڑے ولی نہ غواڑم پھر سے ولی نہ غواڑم نو بیا کورے ستا زور زا چ زر دی خدے دا خاون نہ خلاص کی دا خاون نہ نرشتہ دا بننا بند تا یادو ما تا والا تعویز بچے پیر سے سبر شکرانا شوا پیران چا تا شکرانی نہ وئی چ سری دا وسکی گی دا غمنگ ترا کا دا وخل پیر سے خر پیر سے زبوس لاڑ ورزا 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 دمخ درنا ورزا دمخ درنا کورم رانش سپو کورم رانش بے تاسو خدای خانه خراب کړ سپلان جوړې دې وای آلته د کوبا سپوره پر کړم دلته د زونه مجبورې مې سوکم فزار باندې مې جوړا دا ورته به هم چې سپوره پر کړم دې کرا غو یا الله ته به مل شه هاي هاي کوبا دالو پټه به خانه مې تر سپوره کولې ښکارې دې خو افسوس چې مینه دې کامیاب شه لال پری خونن ډیره غونډه مونډه ناستا زم ور زم وای چار سکی اے پری ذاتے اے د ګلان دام نه خبرې د تر سکلور د زړه می تا په سټیر نا قرار دی کله نه می چې ستاد اسپین رخصار لیدلې دی نو د شپې خو سکه چې د ورځ را باندې خوبونه حرام شوی دی ماوی جی تا نہ تو را تو شم نہ دس بین مخت لگ رہا کر کا چہ دیدار دیو کم ہوئے اس نے چرتا گا می گے پلار دی ران نشی ہوئے لا تا سوی او دا زمون کا کور کی سگے دا خود از اس موضوع مشر دے ما تے می گے او دے کے پخوان دے پوی کبا بابا پتہ نشته بچے سو خوش اٹھارے را کرے کلو می گیا کلو لال پرے کلو پوری سات سو پچا کا پوی نہ جوہ راز بابا
وایا سوانا دا پیر سیب سگنلی دی ٹیم پورا دی چه کار دے ختمی گی کار میں ختمی گی مطلب میں دا دے چه کار دا لوکی کنا ماویل پیر سیب قربان ہے ماویل یو جنہ باندے میں انشاہم قربان اور غم دا سی لکا دیرا پا مام ہی نہ لکنا نو زیم صدا سے کار را لوکا چه بسا جنہ سر وادو کن جی زوانا تا خو وعده کړی دی کنه په دې دویم وعده سکه دلته خو دې پیرا دویم نه دریم جی بس دا سې کارو کا پیرا چې په دا پلار را لاسې تعویز وکا چې دا لور را ل ټک په ټک را کی قربان اخ دا سې تعویز بدر تا کوم زوانا چې پلار سه نیو نکبم رضا شي دا زکه خو خلق وای کنه جی چې په پیر دې رحمت شه زما خیال له تاسو یادې جی چې چرته نکار نو آلته سکار ربلی د تی داسې د زمانی غوس راغلی چې ارس په کرامات وینی نو ګنې پیر صاحب خر په مې رضا شي زما دا د واده کار به وشي جی اکو ارس رب کائنات کوي زم خواسي اله والا دا درته بچي شکرانه پیسې دروړي دي او کنا نو دا کار تاسو ګنې د الله رضا د پاره نه کوي دا درته چا ویری دي آجی بس چه کار موشی جی تعویز را کوئی جی کار با دیوشی خوچی شکرانا پکی نی بیا تعویز اثر نکای بس دا دیری دی پیر سیبا جی تعویز ورکا او دا تعویز پال پریز و تا وخایا اک ہو برخوردارا دا تعویز بد جنی دا پلار پغاڑا کی واچه او سار پنہارا بچه اسکی او دا چه او نمخ کی با شپ گوا جگو با پنہارا اسکی انشاءاللہ پافتا کې دنه دنه بستا کارو شي اخو ټیک د پیره قربان شم دنه خدا واته جگہ دی یاد کې دا سه کمې دی نه شي جی سار سبب دو دا د پیرانو د سردارو کم دی تو اوس ورزا ورزا ډیره خدا پیره چې څنګه خو خو ما غسه وکم لاس را کې پیره ولینا ولینا نه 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 پیره زپا سم خو شرو زانه یا الله خیر سکنا چې گی بیگو زازا درازا بشرازا دا بو د جنې د پلار غاړه کې اچي سوک زه خو نشم چولې ګرانه ده زم چې ته نه ته پوسو کوم ها دا خو غیب شو یره واکې چې پیرانو قربان پیرانو ګرځ په یو خپل باندې تعویز غري کبا په موږ باندې کوړی تعویزونه اے خو دې پیجندلې په نیت کې دی فرق ته کنه سختو تعویزونه باندې خو تازه ستړې کو خپل کړي مال نه کی زما سختو تعویزونه ته ساجت ته ته ګوره چې دی افته کې خپل زوی له درې مډولې راوړم او کنه لږ ډولې خو لرا ولا پای بخپل لور خور سی وای چې ستا منو نه غوږ دې زوی له ور کوي ابا سته ور نه غوږ دې چې خو په واسه وي وري اے دومره سره سره شته ما نه سو کرشته نه منې کوي زت نه دی تا اوستا لور په سوزو ما دا تخپل لور می خکړې دی که تخپل سر وه او که مخ دا معلوم د مخ نه نشه خوا کولی او د مخ نه نشه مخ خوا کولی خو په مخ تیرانه خوشالي مون لیدا او په مخ تی خوشالي مون لیدا تا نزار تا نه قربان تا نه لګي ها نو تا ته پیر سی بویلی چې دا تعویز د جنې د پلار غاړه کې واچوا نو کار به دیو شي ها نو دا خان دی ولې از سره دروغ وایم اوس هم دا سي راته په ایمان ویلی زه ټیک تا خو ته زما د پلار غاړه ته تعویز څنګه چی ولې ستا پلار ډیل ور دی سه مړ پرې د خبرې خو ته ورته سوي او کنه دا خو اډو ما نه یره چې ته به پلار ته سوي ما تا خو به د منګه کانو هغه کیسه ور دي لیکنه چې پښو ته جرسه چولیو او کنه چې د میو आवाज یې ورېدو نو بیا ټول په سید شاته نه رې دوړه خطا او بیا دغه شانتي حال بس تام وی نو بیا سبا کو سمبل تا نه بغیر خو ځو نه شم تیرولې نو بیا اس غم کو زړګیا یو دو درې ورځې پس خپل مور مونږ کر رولېګا ما زه خو والله په ځان نه پوهېږم کچلې و نه سو غران شي زه ته ځاوې کو ته ځه خو یا مور ته ځم دا نه ځه
ظالمه تا دې را نه څه جوړ کړي دي خو ژوند دې راته کفنه چولې دی د ځان دې یېرېږم په ایمان چې سم مړی ښکاري هغه را روان دي که دا کالیان دې واخېستو که نه په ایمان چې غوړ به شو کالي خو به دې واخلو خو که چېرې هغه ستا په لیدو مړه شو نو خون به یې ستا د غاړې تا خدای نیک بخت وای دا تا زه چرته راوستم تا خو توره شپه ده دلته خو زه د ورځې یارېږم خو تا د شپې راوستم کله شه مړه اخر یاره همګا ده ولې ته به دلته یو نه یو ورځ راځې نه راځم خو اوس خو ژوندی یم که نه شه مړه یالله یالله هغه دې راغی راځه Thank you.
سومبل ما تا پتا دا تی زمانا با میر نمیدی تب یوزل ما تا دا مینی دا اظهار کی آو تا تو سبا کواسکی اخیر دی زلو تینگ نکو کنا زما مینی بی کابو کی خودی منلا چستا دا مینی لائک صرف زیم زویم چی پهور دیو سوزم او تا دا مینی خبری کی چی نا تو دی مخت دی کتلی دی جاوید بنده جی نی رزاده دا غسی خوب خام خاکی بس با کوبات رسرا دوات خبره چیرل غواری مامودیا زیار چه تختو غی اصلا سب بلا رو نزی یا مره رو نزی پا غم با وولو غی دمیونه مخی اما شرانو هیس ندی پریخی وی بچی تینگ شا چی مولا شی تا بدا دی خبر دیر ارمان کونه وی گمکتیا مانه من شخه گورا گینه قسم پا خدای بی بی تاویم چه تالم وادو کی چه پا پتای پویشی سنگ با پا خوشاله پا یوخ پا گرزی دی رازی دا بڈاڈا واد دی رازی دا بڈاڈا واد دی ولی بچی پا خوان دیوز پوشو کنه وی ماموتیا ویم چا تا دی چه غصه کی گی کنه نو دا وادم بشوره والا ورکوا بس دغه سزای دیر دو دغه سزای دیر دو وای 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 بچارا مرا دیر بدرنگ کاری لا خو پتا مخ کڑی رکانی پاتی چپ شای دا خلا دا بند که دا سپی رخ دا بند که دا مخلوق دا بند که خود یاد دی غرق که غرق شی و بچه لا دا گریوان سلامت دی ندی لاس مات دی و نغاق تا لا کڑی سی دی چیا زم دا زدی مور زوی ما پروش کنه مور می تلی دا درشتی خبر باو چی دا خیر سرا او مال مرد دا دی خزو چل رازی ها خوش وی های اوز بیلا دا سلو پشمار کی راشی بچه دیر زر بلا سو تپلاس وی انشالله سه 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 زما سو ول دا سنه دا وی دا دو خزی با ایغی نیغی کی او زما نوی خباخی کرا مور می تلی دا وی زالا دی مل شا مل دا وی مل دا وی های های رورا تا من زاد خبر جواب رانه کو لور بدی مکر راج کئی راج پوره یو چت کالی بولا کم یو چج رشتیا وی کنه سخر کاکا وی خر کاکا ویم بس اون چش بولا جور که آره کنه ما سر اخو کسان پا خدا بیخی پیاسی خط بیده چندالی موی چندالی یاده تو خلی هنشی که نسته زخانمه تانه خوب بدل اسیم پی شان نسم اغسته دالور خوب بری بخپلی لورو سیزم کنه ماوین موری دا کفن چور خوراته دی خواسته گوری از لکه زگر بڑخ کاری سجادو را واندو نکوه گوری وطنه تو خو گوره سم میگه ده قبوله میگه اوه اوه دا بطا خو نرو ده یارولوه رورا تا تا زمان رزوی رشته قبوله ده او خوری ما تا قبوله ده خو زمان اصول شرطونه دی او پا لیکلو که راولو سم پاره وه شرطونه تا دی لگوره منگو را لیکل میکن نکو خزان پوی که قبوله دی ویلی ده و خپل جبه نبا ناوره وی شرط رورا ما تستا ار کوبا منظور ده سه؟ نه رشتیا کوبا رورا ما تستا ار شرط منظور ده خو دوره با گره پا افتا که دن ندن نولم واده یاده یو افتا که دن ندن نبای زان پوی کمه بس تیک تا خوره سنگ تستا خوه خی بس جنج را ولی اخ پل مانت بوزی آوه سه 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 تو خو بل وادو که چه نزان خالی بینی چه سره ده خزی میده باندی سری بینی روانی نکی نو زمان اون با کرن نی خونده جو واو را ای که تا زمان ده پاس بند پراو است کنه نو پرور بدی تکا تکا کم و پس پو بدی اخرم زا جو جو با جو جی آده ها اگر سی بسالال جاده ها دا سی بیده نسپیر که کم او خلی سی بیده نواشو ما او لوار بیده تیر کم ہوئے. اے او زما مور خو ته خه معلومه ده ستا دا غدرې مې ښځې نه به په ګوتو کې څه واسي ولې زما بیبي نشته سب قسم په خدای مور دله برابره کې وای کینه مړه بچی دوی به لګیې زه چې بازار ته لاړ شو او څه ضروري سوداګان راوړو نیټه مې ورسره په لنډو ایښې ده ای خواښې بیبي د واده نه د مرګ نیټه دې به له کېښوده د مرګو ای که دا خادی مې په مور او زوی اور نه که نه نو زما نوم به روبي نه وي او نو مورې زه ورشم ویناګانې شروع کړم چې د بډاډا درېیم واده دی نه نه زویه مخکې بازار ته ځو سا
سبا به ویناگان شروع کی میرا خدا بی بی از چیز ہے راز بچی راز چیز راز خواری پیشو بچو دس نیک نیک تا ولی گورے خیر خود ہے دولت تے دول زمان او پڑو او لور دے بڑا ڈالا ورکا زدی منلی دماسا اے تبرلاس کیا جب جواندیم اوستا لور با زمان پا خور باندے گور رانی قسم پا خدے لکا دنینو دے پا بچ روید کم پا او اے دے داران چنگ دختا ہو گورا گڑم چی چل شروع کل اے سارا نائی چرگی ما خام پوری آغا کسانو تا دے لور درشتین انکارو کا نینی بیا زنده ده خخی دو زی خواخوا او ده کفن ده فن بندو بس بدل زوکم اخیر مسلمانی ده دو غای خود یو سپلی لاندی رازی او پا ماستر گیرو باسی کزا رشتین انکارو لکم نبیا نبیا تین شا ای صدیوه ده ایده چا توکو ها تا تا نکن چر دروانی خبر دا یو کار کوي زه خدای خاطر کوم دې تو ساتل ته ما لکه د ساروی ونده ونده کوي او خپل خپل عزت واخلي او دا سر مې نه دا مې چاته مولا کړه پاس په کوټه کې دی چې کار ران پکې دی وا مورې وا وا چې څومره په دې راسته خو به څه وګور بکه الله سمبل خو نریستا خزر او دوی نه مې بچکه کې نه مړ کای مې نن مې اخر یې ورو ته جو دی خپل خو خ ډیر اوکا او زما له مړ دی دی خو دا لګو تیروري چې دا لاس سره ولا مات کوم آه دا وګوره اوس په دې یو ډوب مار نور سما زما خاو تخلي وای نارې چې سورا و نو کګوا تیرن لازه چې نن ته د خپل او کاټو خایو دی خو دې را مخې شي چې علاج ورو کوم ها نن مونږ له چیلنج ها راځه چې ورزو پی دانو تا پرین دی اون تخت گورا زما دوا در سرا دی ای ای دا تو سمرا خزی ها چې زما په خواخي بل لاس جوړ کی تر مخ کې چې هغه خو نه درس میرم او هو هو او لراغله د کور میرمنه شو اوس دې نه بللی تو گورا ها دا چا خبره ز دې جلی پری کوم او ته وې ز شین کیګم دې دې کو بلور تو گورا وای زما سر تک بو نه کړو هم بده خمو زما د سر نه خو دوتو اوس بده علاج کوم مستاسر کې حکم دی جاویدیا دا پس کې د نه کتلو شو دا کو باد نه څنګه لګیدو ما خو وشتو نه سی بیا رولو ما
زه ګل لاړو خون بده د خپل غړو لا سوچات کو وصله ما راکه نه خوځه پولیس ماما ما ماف کا ما حکومت وشتونه اسه به يرونو ولا چې تا مرهم کو با وشتونه نو يرونه دی ولا پولیس ماما هغه زمانه د لور په سر باندې ډیر حساب خړلې دي او ته غره وته هغه سموسه پوزه په ډاډه نه لري لوري هغه لا ورکا نو دا اوس انصاف دی زکه مې يرونو چپو تا د کوبا دومره خپل زوم ته سموسه پوزه ویلو اوس خو دې بالکل نه پریدم دا خو دې د قطر نم زیات جرم وکړو ما خوځه بیا باندې کوم جی دې زل مې معاف کا خو بس دومره مو کارا کا چې د دې علاقی نو تختما ته چې سغوالي زبدار کما رو با سوار رو با سمال دولت شاب وای شابګې نه لاړ وای سکه وای دا والا جی دا سو دی وای دا خو لګی دی نور رو با نور دې شته جی هم دغه دی هم دغه دی خپاسه شابه شابه سیده زا او که رست دو قتل کنه نو خون بده د خپل غاړي وای پاسه چیک دی خدای دې د سری ډولای خاون کا خدای به خو باس غرق شوی غرق شوی دا په دواره ته مکوا دا په دواره ته مکوا وم د کوبا په قتل کده پردم او په دې دوا دې نه پردم او در باندې دست کړو دې شو جی معافي او شو غلطي غواړ ما جی شو معافي ما پاسا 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 ستا خدای لاړ وای لاړ خدای غرق کا پیسې مو سره لګي خو زه دې دې ته مچ خلاص تر اله کنه دا و پچا خرڅه کوم زم چې دا کوبا قبر ته دعا کوم چې خدای او بخ اوښته چا دې یا الله دې خانه مې خورې موږ خپل بچو له سور کړل دا ما بیګا سوچو کو نو خپل ځان ورو ته ګناګار کړې شو او تم تاسو یو لري یاسمینې خورې موږ په خپل ځای ته پورتو کې دوبره لري لاړو چې خپل بچو له ژوند ګران کو خورې به بن کر کوم جوړ شي نو بن ویلې کیږي سمراجي بدا مګ غلطه پسې غلطه وکي او امید هم داو چې خیر ازي براشي یاسمینه خوري دا ټیکتا کله چې روڼه خوې د خپل بچو مور پلار شي نو بیا اکثر تعلق د خپل بچو په سر پلیګ دي خو ما او تا ځان تب د جود لارې بندې کې او خپل اولاد ته یاسمینه خوري که مونږ دواړو خپل بچی په مینه پوي کړې وې نو کې دي شي چې نلم دا ورځ نه لیدې او را روان ژوند کې چکه می کشاله او غرانه زمونږ نو سو کړو سو ته جوړیږي نو زما یقین دی چې زمونږ سلی بمران کی خدا صحیح دا چې مونږ هغه د کور پر باندې دوکي دا هغه مرسته کړی دا خوري اوس خو به د ور خطیر دی سبا کو خوري ته صبر سره دنګې ته مونږ کر راشه ما تاسو له روټه کړی دا ډیر خدا خوري زه به سبا سره دنګې نو تاسو کور ته راځم زه اوس ورځم خدا خوري خانم ددی مطلب خدا دے تیر بہر باقی روزگار تیر بہر الو باقی روزگار کہ یا پروردگار دا سلو خید زما په قسمت کې لیکلی دي بچې که یو سترګې خاندي او بل جاړي د دې نه اخلاصې نشته یاره مور یا څه خبره مې کوله کنه مې چرته ګوره روپۍ والا لیندا او چرته زما په شان زو دا واخلې دا اوخره خوش رویت رو جان خوش رویت بډاړه بچی اوس راته دا وایا چې پدیا وګورې ته کومه هغه خوند خسته خوند خو یو شان او ترور بیبي
خداوله صرف رنگونه ورکړي بچي دا خو درته مونږ هم وایو کنه چې رنگونه جدا دي خو خوند یو دی و ادم یو پکار دی چې سړی د جون په خون پیشي او خزم خو بچي توس دام لکو تول کې تلې اخو ټیک دا خو بیا هم دا ما سره ولې دښمنی وای چې زم د سین مېسته کم نو له خیال شي ها ادمونه هغه کتونکو توایو څوک چې وای چې دویم دریم واده سره د انسان ژوند خکېږي خو د ډېرو ودونو سره د انسان ژوند خکېږي نه بربادېږي تباه کېږي خو بیا زمونږ د راتلونکو نسلونو به څه حال وي دا سوچ به تاسو کوئ